हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। څنګه چې تاسو ته پته ده، مونږ د نائن کلاس میتھمیټکس سٹارټ کړی او په هغې کې مونږ چې کوم ایک نمبر چپټر و هغه مونږ آلریډي کمپلیټ مونږ ډسکس کړی دی او په دې چینل باندې مونږ سره موجود دی. نن به مونږ سیکنډ چپټر سٹارټ کوو. د سیکنډ چپټر د سٹارټ کولو نه مخکې که چېرې تاسو مونږ سره په دې چینل باندې نوې دا چینل مونږ سره سبسکرایب کړئ او ورسره بیل آیکن پریس کړئ. نو زو د لیکچر طرف ته، نو لیکچر نن سیکنډ نمبر چپټر چې مونږ سره کوم ټایتل دی هغه مونږ سره چې کوم دی مونږ سره ریئل اینڈ کمپلیکس نمبر. مونږ سره ریئل نمبر څه ته وایي، کمپلیکس نمبر څه ته وایي، دا چې چپټر مونږ سره په ټو پارټس کې دا مونږ سره ډیوایډ دی. یو ته مونږ وایو ریئل نمبر، بل ته به مونږ وایو کمپلیکس نمبر. په سټارټ کې چې کوم دی مونږ سره ریئل نمبر دي او په اینڈ آف د چپټر مونږ سره چې کوم دی کمپلیکس نمبر او په هغې باندې څه چې کوم ایکسرسایز دي هغه دي. د هغې نه اول به مونږه پیژنو چې مونږ سره ریئل نمبر څه ته وایي، بیا د دې چې کوم ټایپس دي هغه مونږ به ډسکس کوو. د هغې نه پردر به بیا مونږه مخې ته ځو چې کمپلیکس نمبر مونږ سره څه ته وایي. د ټولو نه اول به مونږه پیژنو چې مونږ سره ریئل نمبر مونږ سره څه ته وایي. ریئل نمبر هر هغه نمبر چې هغه مونږه په یو نمبر لاین باندې مونږه هغه ریپرزینټ کولی شو، نو هغې ته مونږ ویلی شو ریئل نمبر. All those numbers which are represented over a number line. هر هغه نمبر چې هغه مونږه په یو نمبر لاین باندې مونږه هغه ریپرزینټ کولی شو، نو هغې ته مونږ ویلی شو چې دا مونږ سره ریئل نمبرز دي. اوس نمبر لاین څه ته وایي، د نمبر د ریپرزینټیشن دپاره مونږ یو چې کوم دی یو لاین را کوو، په هغې کې مونږ سره پازیټیو نیګیټیو چې کوم انټیجرز دي هغه پې مونږه چې کوم دی هغه پې مونږ پریزنټ کوو. په هغې دا مونږ سره د یو نمبر لاین دی، د مونږ سره رایټ سایډ ته هم انفاینایټ، لیفټ سایډ ته هم مونږ سره په دې باندې انفاینایټ مونږ سره په دې باندې نمبر دي. دا چې مونږ سره دی دا مونږ سره مونږ ډسټریبیوټ کړو په رایټ په اریجن باندې مونږ زیرو والو، د زیرو نه رایټ سایډ ته مونږ پازیټیو انټیجر والو او لیفټ سایډ ته چې کوم دی مونږ نیګیټیو انټیجر د نمبر لاین آلو. نو لیټ سپوز مونږ سره یو نمبر مونږ دا راکړی دی د ریئل نمبرز که مونږ اگزامپل وګورو، نو مونږ سره ون مونږ سره یو ریئل نمبر دی، دغه شان مونږ سره ټو مونږ سره یو ریئل نمبر دی. که په نیګیټیو کې مونږ وګورو ماینس فایو مونږ والو، دا هم مونږ سره یو ریئل نمبر دی، ځکه دا مونږ په نمبر لاین باندې مونږ د دې نمبرز چې کوم دی پریزنټیشن کولی شو. دغه شان د 22/7 دا چې د پای مونږ سره برابر دی، دا هم مونږ سره یو ریئل نمبر دی. نو اوس مونږ دا مونږ په نمبر لاین باندې مونږ څنګه ریپرزینټ کوو، نمبر لاین مونږ ډسټریبیوټ کوو 1 2 3 4 5 دغه شان ماینس 1 ماینس 2 ماینس 3 ماینس 4 ماینس 5 اینڈ سو آن. نو چې دا مونږ سره کوم نمبر دی، آیا دا مونږ په نمبر لاین باندې مونږ د دې پریزنټیشن که مونږ کولی شو، نو مونږ به وایو چې دا مونږ سره ریئل نمبر دی. که مونږ 1 ته وګورو، نو 1 مونږ سره په نمبر لاین باندې مونږ سره دا موجود دی، نو دا مونږ سره یو ریئل نمبر دی. دغه شان 2 هم مونږ سره په نمبر لاین باندې مونږ سره موجود دی، خو دلته د 1 او د 2 په منځ کې ځان نه چې دي انفاینایټ نمبرز مونږ سره دي، مطلب 1.7 دغه شان 1.999999 اینڈ سو آن. مونږ سره د 1 او د 2 په منځ کې مونږ سره انفاینایټ نمبرز دي مونږ سره. نو دا مونږ سره چې کوم دي، دا مونږ سره په 1 او د 2 په منځ کې. دغه شان که مونږ ماینس 5 ته وګورو، نو ماینس 5 هم مونږه په نمبر لاین باندې مونږ د دې پریزنټیشن کولی شو، دا دی دا مونږ سره ماینس 5. دغه شان که د 22/7، د 22/7 نه مونږ سره راځي 3.14 انټو سمتنګ. نو مطلب دا 22/7 مونږ سره چې دی د 3 او د 4 په منځ کې دی، نو مطلب د دې مونږه په دې کې مونږ د دې پریزنټیشن مونږه کولی شو، نو دا مونږ سره یو ریئل نمبر دی. دغه شان ریئل نمبر چې کوم دی دا مونږ سره په آر باندې دا مونږ سره ډینوټ کیږي. ریئل نمبر چې کوم دی دا مونږ سره په آر باندې ډینوټ کیږي. ریئل نمبر از ډینوټیډ بای آر. دا مونږ سره په آر باندې مونږه ریئل نمبرز چې کوم دی دا مونږه ډینوټ کوو.
دغه شان ریل نمبر چې کوم دي دا بیا موږ سره په ټو ټایپس کې موږ سره ډیوایډ شي دي ریل نمبر از ډیوایډډ انټو ټو ټایپس دا موږ سره په دوو ټایپس کې دا موږ سره فردر دا موږ سره ډیوایډ شي دي نو اوس موږ ګورو چې هغه دوه ټایپس چې کوم دي هغه موږ سره کوم کوم دي نو په هغې کې یو موږ سره چې کوم دی فرست نمبر موږ سره چې دی موږ سره هغې موږ سره دی فرست نمبر چې هغې کې موږ سره دی هغې کې موږ سره دی ریشنل نمبر ریشنل نمبر اوس موږ څه ته ویو نو ریشنل نمبر هم موږ سره د ریئل نمبرس چې کوم دی ټایپس دی خو په ریئل نمبرس کې موږ هر هغه نمبرس ته موږ ریشنل نمبرز وایو چې هغه موږ په پی بای کیو پام کې لیکلی شو ا نمبر ویچ از ان پی بای کیو پام ویئر کیو کین ناٹ ایکول ٹو زیرو آر کارڈ ریشنل هر هغه نمبر دی چې هغه مونږه په پی بای کیو پام کې مونږ سره مونږ لیکلی شو پی بای کیو مونږ سره جنرل ریپرزنټیشن دی نو هغه مونږ هغې ته مونږ وایو مونږه سره چې کوم دی دا مونږ سره ریشنل نمبر دی لیټ سپوز مونږه که اگزامپلز مونږه د دې والو اگزامپلز مونږه د ریشنل نمبرز والو نو مونږ ون مونږ سره چې دی دا مونږ سره یو ریشنل نمبر دی ځکه د دې په ډیویژن کې مونږ سره لاندې ون شته دی دغه شان که مونږه 10 بای 2 والو د دې د ډیویژن موږ سره 5 راځي نو 10 بای 2 هم موږ سره یو ریشنل نمبر چې کوم دی هغه موږ سره دی دغه شان موږ 3 بای 8 والو نو 3 بای 8 چې کله موږ والو د دې چې کوم دی دې نه موږ سره راځي 0.375 دا موږ سره چې کوم دی دا هم موږ سره یو ریشنل نمبرز چې کوم دی دا موږ سره دی دغه شان دی کې مونږه فردر مخې ته چې مونږه ځو نو مونږ به وایو مونږ سره چې کوم دی مونږ وایو چې دا موږ سره یو ریشنل نمبرز چې کوم دی دا موږ سره یو ریشنل نمبر دی دغه شان دا چې مونږ یو دا مونږه په کیو باندې دا مونږه ډینوټ کولی شو اټ از ریپری presented by Q دا مونږه په Q باندې دا مونږه ډینوټ کوو اوس دې کې سیکنډ نمبر چې کوم د ریئل نمبر چې کوم ټایپس راځي هغې ته مونږه وایو ایرریشنل نمبر سیکنډ نمبر چې کوم دی ایرریشنل نمبر ایرریشنل نمبر که مونږ دې ورډ ته وګورو د دې د ریشنل نمبر د ورډ نه مونږ ته پته لګېدی چې دا مونږ سره چې کله مونږ سره د دوو نمبرز مونږ سره ریشو مونږ پوینټ کولی شو نو مونږ به هغې ته ریشنل نمبر وایو او ایرریشنل نمبر چې کوم دی دا دې د ورډ نه پته لګي ایرریشنل مطلب ناټ ان ریشو چې کله دوه نمبرز مونږ سره په یو په ریشو پام کې مونږ سره نه وي د هغې مونږه اگزیکټ ریشو مونږ نشو پوینټ کولی نو هغې ته مونږ وایو ایرریشنل نمبر د دې چې مونږ تعریف لیکو نو مونږه هر هغه نمبرې دا هم د ریئل نمبرز چې کوم ټایپس دی هر هغه نمبرې چې هغه مونږ سره نه ریپیټ کیږي او نه مونږ سره هغه ټرمینیټ کیږي مطلب مونږ سره پی بای کیو پام کې مونږ سره یو نمبر راشي خو چې کله هغه مونږه ډیوایډ کړو نو که هغه مونږ سره چرته مونږ سره هغه اگزیکټ ډیوایډ کېده یا مونږ سره هغه په ډیسیمل ته ته خو د افټر ډیسیمل مونږ سره هغه یا ریپیټ کېده یا مونږ سره ټرمینیټ کېده ریپیټ مطلب دا مو چې مونږ سره یو نمبر چې کوم دی مونږه لیټ سپوز مونږه 10 مونږ په 3 باندې ډیوایډ کړو د دې مطلب د دې چې مونږ ډیوایډ کړو د دې نه مرشي 3 3 9 انټو 1 0 نو 3.3333 نو کوم وګورو افټر ډیسیمل چې کوم دی د اشاریه نه فرست مونږ سره چې دی 3 3 3 3 3 دا مونږ سره بار بار مونږ سره ریپیټ کیږي دا مونږ سره ریپیټډ چې کوم دی دا دی اوس مونږ سره ټرمینیټ مطلب دا چې هغه مونږه ډیوایډ کړو آفټر ډیویژن د هغې ریمینډر مونږ سره د زیرو برابر راشي لیټ سپوز مونږ سره چې کوم دی مونږه
3 मग पर 8 म्हणजे डिवाइड को 3 तो पर 8 डिवाइड को नो 0 पॉइंट 3 8 24 6 0 7 8 56 4 0 5 8 40 नो आफ्टर डिवीजन चे कोम दे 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 मग सारा जे रिमाइंडर मग सर 0 रा मतलब मग सारा कंप्लीट दे मग सारा डिवाइड की गिन दा भी मग सर दे तो मग भी आयो टर्मिनेटेड और दे तो मग आयो दा मग सारा रिपीट इट आओ दे तो मुंग वायु दांग सरा टर्मी नेटेड चिकल मुंग सरा यो नंबर्स मुंगा डिवाइड को आओ आफ्टर डिवीजन आगे मुंग सरा रिमाइंडर द आगे मुंग सरा जीरो बराबर राशि न मुंग वायु चिदा मुंग सर टर्मिनेटेड दे आओ चिकल मुंग सरा द रिपीटेड राशि न मुंग वायु दा रिपीटेड दे खोचे रेशनल इरेशनल नंबर रेशनल नंबर च कम दे आओ मुंग सर रिपीटेड उमेज आओ टर्मिनेटेड कम नंबर मुंग सर रिपीटेड हो या मुंग सरा टर्मिनेटेड मतलब 3 बाय 8 चे कम दे दा मुंग सारा टर्मिनेटेड दे मेदा मुंग सारा चे कम दे दा मुंग सारा रेशनल नंबर दे वो इरेशनल नंबर्स मुंग हर हा नंबर्स तो वायु चे आगा मुंग सारा न रिपीट कीगी आ न मुंग सारा आगा मुंग सारा टर्मिनेट कीगी दे चे मुंग तारीफ लिखू नो ऑल दोज नंबर ऑल दोज नंबर व्हिच आर not repeated nor terminated har ha ga number che aga mung sara na mung sara repeat ki gi na mung sara aga mung sara so remainder mung sara che up to division ko aga mung sara terminate matlab che khatmi gi mung sara let's suppose mung sara yo numbers che kum de aga mung walu let's suppose pi example che kum de mung walu example mung sara de de sira ga pi نو پای مونږ سره د 22 بای 7 برابر دند دی چې کله مونږه ډیویژن وکوند دی ویلیوز چې کوم دا مونږ سره 3.14 انټو سمثینګ چې کوم دی مونږ سره کمپلیټ دی دا مونږ سره نه ډیوایډ کیږي ان مونږ سره افټر ډیویژن چې کوم دی مونږ سره د ډیسیمل نفس مونږ سره یو نمبر مونږ سره ټرمینیټ کیږي نه مطلب بار بار مونږ سره ریپیټ کیږي مونږ سره نو دغه شان کومګه وګورو انډر روټ 7 ta the under root 7 che kum mung sara values che kum da aga mung sara da 2.6457 2.6457 5 1 3 and 2 matlab che kala mung under root 7 mung pa value no aga mung sara da 2.6457 मतलब आफ्टर डेसिमल मुंग सारा न पग मुंग सारा यो नंबर पर दी कि मुंग सर रिपीट की गया न मुंग सारा मुंग चिकला ददी रूट वालों न मुंग सारा कंप्लीट न मुंग सारा टर्मिनेट की गया हम नंदा मुंग सारा चिकुम दी दी तब या मुंग वायु इरेशनल नंबर आधा मुंग सर चिकुम दे रहा मुंग सारा इट इज डिनोटेड बाय इट इज डिनोटेड बाय दा मुंग सारा पकी और डैश मनी दा मुंग सारा डिनोट की गई दा मुंग सारा रेशनल और इरेशनल नंबर نو اوس مونږه د ریئل نمبر تعریف چې کوم دي ځکه ریئل نمبر مونږ په دوو کې ډیوایډ کړو ریشنل او ایرریشنل نو اوس که مونږه ریئل نمبر تعریف د ریشنل او د ایرریشنل نمبر نه مونږ سره وکړو نو هغه بیا مونږه دا چې د هغې تعریف بیا مونږه د ریئل نمبر چې کوم دی بیا مونږه چې په ریشنل او ایرریشنل نمبر پام کې مونږه د ریئل نمبر تعریف کو نو مونږ وایو چې ریئل نمبر چې کوم دي ریئل نمبر د دې چې مونږ کله په ریشنل ایر ریشنل فارم کې مونږ د دې تعریف کوو نو مونږ وایو د یونین اف ریشنل اینڈ ایر ریشنل نمبر آر کال ریئل نمبر چې کله مونږه د ریشنل او ایر ریشنل نمبرز چې کوم دی هغه مونږه یونین مونږه فایند کو او مطلب مونږه ریشنل او ایر ریشنل نمبر یونین مطلب دا چې مونږه دواړه را کمباین کو نو هغه مونږ سره ریئل نمبر راکړي نو ریئل نمبر مونږ په آر باندې دا مونږه ډینوټ کوو دا مونږ سره برابر شي ریشنل نمبر مونږ په کیو باندې ډینوټ کوو او یونین مونږه په یو باندې ډینوټ کوو او ایر ریشنل نمبر چې کوم دی دا مونږه په کیو ډیش باندې مونږه ریپرزینټ کوو نو دا وو د څنګه دا مونږ سره ریئل نمبر مونږ سره برابر دی د یونین اپریشنل اینڈ ایرریشنل نمبر ار کال ریئل نمبر
اوس مونږه فردر چې کوم دی مونږ سره چې کوم دی ریل نمبر چې کوم دی دا بیا فردر مونږ سره ډیوایډ شیر دا مونږ سره په ټو پارټس کې دا مونږ سره ریشنل ایرریشنل نمبر اوس چې مونږ سره چې کوم ریشنل نمبر چې کوم دی دا مونږ سره دا مون سره بیا په فردر دا مون سره په ټو ټایپس کې مون سره دا مون سره ډیوایډ شي دي اغه ته یو ته مون وایو انټیجر او دویم ته مون وایو اغه ته مون وایو مون سره په فریکشن کې نو اوس مون سره انټیجر مون ته سر څه ته وای او فریکشن کې مون سره څه ته وای فریکشن مون آلریډي مون پیژن چې کله مون سره یو نمبر مون سره په فریکشن پام کې مونږ سره راشي مطلب په ډیویژن په بټه پام کې مونږ سره راشي هغه ته مونږ وایو فریکشن او انټیجر نمبرز مونږ آره هغه نمبرز ته وایو چې هغه مونږ سره په فریکشن کې نه نو انټیجر تعریف چې مونږ کوو نو مونږ وایو دوز نمبرز ویچ آر ناٹ ان فریکشن فارم آر کارڈ انٹیجر ہر ہاگا نمبر سے اگر مونگ سرا پو فریکشن فارم کے مونگ سرا را نشی نو اگے تا مونگ وایو دا مونگ سرای انٹیجر دا چی انٹیجر چی دی دا مونگ سرا پو پازیٹیو کے ہم رات لے شی پو نیگیٹیو کے ہم رات لے شی دا مونگ سرا زیرو ہم رات لے شی ایٹ مے بی مطلب ایٹ مے بی پازیٹیو نیگیٹیو آر زیرو دا چې کوم دی دا مونږ سره پازیټیو نیگیټیو او زیرو مونږ سره چې کوم دی دا مونږ سره په دې درې وړو کې راتلی شي مطلب پازیټیو کې هم مونږ سره چې یو نمبر مونږ سره په فریکشن کې رانه شي نو مونږ وایو چې دا مونږ سره یو انټیجر دی او په نیگیټیو کې کوم مونږ سره راشي لیټ سپوز مونږ سره یو اگزامپلز مونږ والو دغه شان زیرو مونږ سره یو مونږ سره انټیجر دی دغه شان مونږ سره چې کوم دی مونږ سره په پازیټیو کې مونږ والو فور چې مونږ والو دی کې مونږ سره په فریکشن پام کې مونږ سره لاندې ون په شته دی خو په ډیویژن کې د ون څه پیدا نشته په ډیویژن کې نو مونږ سره فور راکوي دغه شان که مونږ په نیگیټیو کې مونږ ماینس تھری والو نو مطلب دا چې کوم دی دا مونږ سره چې په دې په نیگیټیو انټیجرز کې چې کوم دی دا مونږ سره راځي دغه شان فریکشن چې دی نو هر هغه نمبر چې هغه مونږ سره په فریکشن فارم کې مونږ سره راشي د ورډ نم پته لګي چې ویچ دوز نمبرز ویچ آر ان د فارم اف فریکشن هر هغه نمبر چې هغه مونږ سره په فریکشن فارم کې مونږ سره راشي مطلب مونږ والو 10 بای 4 چې شو دا مونږ سره په فریکشن فارم کې مونږ سره راغی کمپلیټلی نه ډیوایډ کیږي کمپلیټلی ډیوایډ کیږي خو مطلب چې کله مونږ سره شارټلی مطلب دا چې کله مونږ سره یو نمبر چې کوم دی هغه مونږ سره په فریکشن فارم کې راغی او هغه مونږ سره کمپلیټلی مونږ سره ډیوایډ کیدو او ډیسیمل څخه پکې هغه نه انټر کیدو لیټ سپوز مونږ والو 10 بای 5 نو د دې نه مونږ سره ډایرکټ 2 راځي نو 2 مونږ سره چې کوم دی مونږ سره انټیجر دی 10 بای 5 مونږ سره انټیجر دی لیټ سپوز نو مونږه 10 بای 4 چې اوس مونږ والو نو 10 بای 4 دا هم مونږ سره کمپلیټلی ډیوایډ کیږي د دې نه مونږ سره راځي 2.5 هم دا مونږ سره چې کوم دی په ډیسیمل فارم ته مونږ سره ځي نو چې کوم نمبر مونږ سره ډیسیمل فارم ته مونږ سره تون هغه ته مونږ وایو دا مونږ سره چې کوم دی دا مونږ سره په فریکشن ریشنل نمبر دی دغه شان که مونږ والو چې مونږ والو 3 بای 8 چې مونږ واغست نو هغه نه مونږ سره رات 0.375 نو 0.0 په کې خبره چې کوم کله ځین هغه ته بیا مونږ وایو چې دا مونږ سره دی دا مونږ سره فریکشن نمبر دی دغه شان اوس انټیجرز چې کوم دی انټیجرز بیا ځان لا فردر دا مونږ سره په ډیفرنٹ پارټس کې دا مونږ سره ډیوایډ شي دي نو مونږ سره د انټیجرز کې خو مونږ وایلی شو چې دې کې مونږ سره پازیټیو نیگیټیو او زیرو درې واړه په دې کې انکلوډ دي خو چې کله مونږ سره بیا د زیرو او د پازیټیو خبره راشي
نو دی کی بیا انٹیجرز چې کوم دی دا بیا موږ سره فردر هول نمبر نیچرل نمبر ایون نمبر آڈ نمبر او پرائم نمبر کمپوزیٹ نمبر مختلف قسم کیٹیگریز ته دا بیا موږ فردر دا موږ ڈیوائڈ کړی دی نو اوس په موږ چې کوم دی پازیټیو انٹیجرز چې کوم دی انٹیجر مونگا چکم دے مونگ سرا انٹیجر دیکھ مونگ ویلیو چی دا مونگ سرا پازیٹیو ہم کی دے شی پازیٹیو نیگیٹیو زیرو دا چکم دے دا مونگ سرا دری وارا مونگ سرا کی دے شی خوص مونگ چکم دے نو مونگ با پا دے کی پازیٹیو او زیرو چکم دے دا مونگ کنسیڈر کو مطلب پازیٹیو زیرو مطلب چی دا زیرو ادا زیرو نا چکم رائٹ سایڈ تا کم نمبرز مونگ سر رازی دا بیا مونگا پردرس چې کوم دی دا مونږ سره ډیوایډ شي دي نو هغه کې مونږ سره اول لازی هول نمبر هول نمبر مونږ سره ته وایو چې هول نمبر مونږ سره د انټیجر مونږ سره ټایپ دی مطلب په دې کې به هم مونږ سره په فریکشن پام کې مونږ سره چې کوم دی مونږ سره نمبر نه راځي نو بیا چې مونږ سره په فریکشن پام کې مونږ سره نمبر نه راځي هغه ته مونږ وایو انټیجر نو بیا په انټیجر کې کوم نمبر چې کوم دی هغه مونږ سره د زیرو نه مونږ سره سٹارټ کیږي مطلب په هغه کې زیرو مونږ سره انکلوډ دي نو هغه ته مونږ وایو مونږ سره هول نمبر نمبر یا مونږ وایو انټیجر انټیجر ورډ چې کوم دی دلته به زیات موجود دي The integer which starts from zero. هر هغه انټیجر چې هغه مونږ سره د زیرو نه سٹارټ شي خو زیرو به په دې کې انکلوډ وي آلسو انکلوډ زیرو آر کار هول نمبر نو دا چې دی هر هغه نمبر چې هغه مونږ سره د زیرو نه سٹارټ شي او زیرو په هغې کې انکلوډ وي نو هغې ته مونږ ویلی شو هول نمبر هول نمبر مونږ په ډبلیو باندې دا چې دی دا مونږ سره ډینوټ کوو دی کې مونږ سره د زیرو نه به نمبر سٹارټ شي او پازیټیو ته به ځي نو زیرو ون ټو تھری اینڈ سو آن اپ ټو انفینیټی چې مونږ ځو دا مونږ سره په هول نمبر چې کوم دی دا مونږ سره پکې راځي دغه شان په دې کې انټیجرز چې کوم فردر بیا سیکنډ چې کوم ډیوایډ شوی دی دا موږ سره نیچرل نمبرز ته چې کوم دی دا موږ سره ډیوایډ شوی دی نو نیچرل او هول نمبرز چې کوم دی دې کې جسټ یو فرق دی په هول نمبرز کې موږ سره زیرو انکلوډ دی او په نیچرل نمبرز کې چې دی کې موږ سره زیرو انکلوډ موږ سره نه دی نو نیچرل نمبر کنا آل دوز نمبر آل یا مونږ وایو دا انٹیجر سٹارٹس فرام ون هغه انٹیجرز چې هغه مونږ سرا دا ون نه مونږ سرا هغه مونږ سرا سٹارٹ شي نو هغې ته مونږ ویلی شو نیچرل نمبر نیچرل نمبر مونږ په ان باندې مونږ ډینوټ کوو ادا مونږ سره صرف زیرو پکې انکلوډ نه دی زیرو پکې نه دی د ون نه به مونږ سٹارټ والو ون ټو تھری فور اینڈ سو آن نو دا چې کوم دی دا مونږ سره نیچرل نمبر دی دغه شان په دې کې چې کوم تل نمبر فارټ دی هغې ته مونږ وایو ایون نمبر آلریډي تاسو چې کوم دی ټول مونږ پیژنو چې ایون نمبر اوس مونږ سره څه ته وایي تل نمبر مونږ سره چې کوم دی ایون نمبر نو هر هغه نمبر چې هغه مونږ سره په ټو باندې مونږ سره یو نمبر ډیوایډ کیږي هغې ته مونږ ویلی شو چې دا مونږ سره ایون نمبر دی د نمبر ویچ از ډیویزیبل بای ټو archive even number هر هغه نمبر چې هغه مونږ سره په 2 باندې مونږ سره ډیوایډ کیږي هغه ته مونږ وایو ایون نمبر مطلب مونږه اگزامپل چې کوم مونږ والو نو مونږ سره لیټ سپوز 2 شو
2 مونږ سره په 2 ډیوایډ کیږي نو دا مونږ سره یو ایون نمبر دی. دغه شان 4 شو 4 مونږ سره په 2 ډیوایډ کیږي دا مونږ سره ایون نمبر دی. 6 شو دغه شان 10 شو دغه شان 14 شو دا ټول چې کوم دي دا مونږ په 2 ډیوایډ کیدو کمپلیټلی دی ته مونږ وایو دا مونږ سره ایون نمبر دی. دې کې چې کوم بل ټایپ مونږ سره راځي هغه مونږ سره راځي آډ نمبر. آر نمبر چې کوم دی هغه د ایون نمبرز الټه چې مونږ وایو چې کوم نمبر مونږ سره په 2 باندې نه ډیوایډ کیږي. ا نمبر ویچ از ناٹ ډیویزیبل بای 2. هر هغه نمبر چې هغه مونږ سره په 2 باندې نه ډیوایډ کیږي نو هغه ته مونږ وایو دا مونږ سره چې کوم دی دا مونږ سره آر نمبر دی. د دې چې کوم اگزامپلز مونږ والو اگزامپل د دې مونږ سره برابر شو مونږ سره 1 که مونږ والو 1 مونږ سره په 2 نه ډیوایډ کیږي دا مونږ سره یو آډ نمبر دی. مونږ 3 والو 5 والو دا چې کوم دي دا مونږ سره دغه شان مونږ 11 والو دا مونږ سره په 2 باندې دا نمبرز مونږ سره نه ډیوایډ کیږي نو دې ته مونږ وایو لې شو بیا مونږ آډ نمبر. پر در چې کوم په دې کې دي پرایم نمبر اینڈ کمپوزیټ نمبرز. تل په 5 نمبر پات چې کوم دی موږ سره پرایم نمبر. پرایم نمبر نو پرایم نمبر به موږ څه ته وایو هر هغه نمبر چې هغه موږ سره اونلي 2 فیکټر زی موږ سره نو هغه ته موږ وایلی شو موږ سره چې دی دا موږ سره پرایم نمبر دی. ا نمبر هیوینګ only 2 factors are called mung sara prime number. Har haga number che aga mung sara po 2 mung sara da aga mung sara 2 factor in aga ta mung wele shu che da mung sara prime number de. Example ka mung walu first prime numbers che mung sara kum de aga mung sara 2 دی. د 2 مونږ سره اونلي 2 فیکټر دی. یو مونږ سره 2 مونږ سره مطلب فیکټر مطلب دا چې دا نمبر مونږ سره په 100 نمبرز باندې مونږ سره ډیوایډ کیږي. نو 2 کوم والو 2 مونږ سره یو په 1 باندې ډیوایډ کیږي یو مونږ سره 2 په 2 باندې ډیوایډ کیږي. 2 چې په 1 باندې ډیوایډ شي مونږ سره 2 راکې او 2 چې مونږ سره په 2 ډیوایډ شي مونږ لا 1 راکې. نو مطلب د دې مونږ سره اونلي 2 فیکټرز دی. یو 1 اند یو 2 مونږ سره د دې فیکټرز دی. دا مونږ سره سمالست چې کوم دی پرایم نمبر دی. دغه شان که مونږ 3 والو نو 3 هم مونږ سره یو په 1 ډیوایډ کیږي یو مونږ سره په 2 یو مونږ سره په 3 باندې ډیوایډ کیږي. دغه شان که مونږ 4 والو لیټ سپوز مونږ 4 والو نو 4 ته که مونږ وګورو نو 4 مونږ سره په 1 باندې هم ډیوایډ کیږي 4 مونږ سره په 1 باندې هم ډیوایډ کیږي 4 چې په 1 ډیوایډ شي 4 ته راځي 4 مونږ سره په 2 باندې هم ډیوایډ کیږي 4 چې په 2 ډیوایډ شي مونږ سره 2 راځي او 4 مونږ سره په 4 باندې هم ډیوایډ کیږي. نو مطلب د دې فیکټرز چې کوم دي دا مونږ سره د 2 نه مونږ سره سیوا دي مطلب 1 2 3 د 4 مونږ سره 3 فیکټرز دي نو لهدا 4 مونږ سره پرایم نمبر مونږ سره نه دی. دغه شان که مونږ 5 والو دا بیا مونږ سره چې کوم دي دا مونږ سره یو پرایم نمبر چې کوم دي دغه شان دي. دغه شان مونږ 7 والو 7 هم مونږ سره 2 فیکټرز دي. دغه شان که مونږ 9 والو نو 9 مونږ سره پرایم نمبر نه دی ځکه 9 مونږ سره په 1 هم ډیوایډ کیږي په 3 هم ډیوایډ کیږي په خپل په 9 باندې هم ډیوایډ کیږي. او دغه شان مونږ سره 7 مونږ سره شو بیا 11 مونږ سره شو 11 هم مونږ سره جست په 2 فیکټرز مونږ سره دي. په دې کې د دې الټه چې سیکنډ نمبر چې مونږ سره کوم راځي هغه ته مونږ ویلی شو مونږ سره کمپوزیټ نمبر. کمپوزیټ نمبرز هر هغه نمبرز چې هغه فیکټرز مونږ سره د دوو نه مونږ سره سیوای نو هغه ته مونږ ویلی شو کمپوزیټ نمبر. ا نمبر هاوینګ مور دین 2 فیکټرز ار کال
کمپوزیت نمبر هر هغه نمبر چې د هغه فیکټر زمونږ سره د دوه نمونږ سره سیو نو هغه ته مونږ ویلې شو چې دا مونږ سره کمپوزیت نمبر زمونږ سره دی نو مونږ وګورو مونږ سره فور مونږ وګورو نو فور مونږ سره یو کمپوزیت نمبر دی دغه شان مونږ سره سکس وګورو د سکس مونږ سره یو سکس په ایک ډیوایډ کیږي په دو په تین په چی باندې په خپله دغه شان مونږ سره ناین دی ایټ دی د دې ټولو مونږ سره د دوه نه سیوا فیکټرز مونږ سره راځي نو مطلب مونږ سره چې کوم دی دا مونږ سره کمپوزیت نمبر دی سمالیسټ کمپوزیت نمبر چې مونږ سره کوم دی هغه مونږ سره فور دی او سمالیسټ پرایم نمبر چې کوم دی هغه مونږ سره ټو دی دا دوه چې دي دا مونږ سره مین خبرې دي د کمپوزیت او د پرایم نمبرس په منځ کې دا مونږ سره چې کوم دی دا مونږ سره و مونږ وپېژندو چې انټیجر څه ته وایي بیا اول مونږ ریئل نمبرز وپېژندو بیا مونږ ریشنل ایرریشنل بیا مونږ سره ریشنل فردر انټیجر ته ډیوایډ شو بیا مونږ سره انټیجر فردر مونږ هول نمبر نیچرل نمبر ایون نمبر پرایم نمبر کمپوزیټ نمبر دې ته مونږ ډیوایډ کړو دا و چې کوم دی دا مونږ سره د دې نه چې مونږ سره د دې ایکسرسایز تیوري واندو په تیوري کې و چې دا مونږ وکړو اوس مونږ سره په دې کې سیکنډ نمبر چې کوم دی دی کې مونږ سره جست دی چې د ریپرزنټیشن آف ا نمبر ان ا نمبر لاین یو نمبر به مونږ په نمبر لاین باندې مونږ سره څنګه مونږ ډینوټ کوو نو مونږ سره لیټ سپوز مونږ سره یو نمبر دی دا مونږ سره یو نمبر چې کوم دی مونږ سره یو نمبر مونږ لاره کړی دی مونږ سره فایو مونږ سره وایي دا مونږ سره یو نمبر دی دا مونږ په نمبر لاین باندې نمبر لاین مونږ وپېژندو چې مونږ سره په اریجن باندې زیرو دی رایټ سایډ ته مونږ سره پازیټیو انټیجر دی لیفټ سایډ ته مونږ سره نیګیټیو انټیجر دی نو هر یو نمبر چې کوم دی هغه مونږ په دې نمبر لاین باندې به مونږ ریپرزینټ کوو دغه شان که مونږ سره فایو وګورو دا مونږ سره ون ټو تھری فور فایو نو فایو چې دا مونږ په نمبر لاین باندې مونږ دا مونږ ریپرزینټ کوو دا به مونږ داسې ریپرزینټ کوو دا مونږ سره فایو دی نو فایو به مونږ داسې بولډ کړو دا فایو پوینټ چې کوم دی دلته چې دی دا به مونږ سره فایو ریپرزنټیشن چې دا و د دې ایکسرسایز تیوري او د ایکسرسایز چې کوم دی مونږ په نیکسټ ویډیو کې کوو تر هغې پورې بخښنه غواړو